starch مې ویلو سلیلوز مې ویلو نو هغه ما تاسو ته هغه ټایم لګونته ایکسپلین کړو اوس په لګونته ریپیټ کو چې ګلایکوجن چې دا په انیمل کې سٹوري ګلایکوجن is stored in animal cell glycogen is composed from many same glucose units مونږ چې کوم خوراک وخورو ګلوکوز هغه کې شاملي اضافي ګلوکوز چې دی نو دا په لیور کې دننه سٹور دی ان د فارم اف پولیساکراید بیا چې کله مونږ ته د انرژي ضرورت نو دا سٹورډ ګلایکوجن چې دی دا دوباره ګلوکوز ته کنورټ کیږي او زموږ د انرژي هغه ضرورت چې دی نو هغه پوره کوي دا شان بل مثال ما تاسو ته د سٹارچ درکړو سٹارچ دا په پلانټ کې دننه چې کوم ګلوکوز سٹورډ دی نو دا هغه ته سٹارچ ویل کیږي چې کله بوټي ته د انرژي ضرورت دا سٹارچ چې دی دا ګلوکوز ته کنورټ کیږي او دا غي د انرژي هغه چې کوم ریکوایرمنت دی نو هغه پوره کیږي بل پولیساکراید مثال چې دی هغه تاسو ته سلیلوز درکړو نو سلیلوز چې دی دا یو پولیساکراید دی دا انسان هضمول نشي ځکه چې د دې هضمولو لپاره یو انزایم پکار دی هغه نوم دی سلولیز انزایم چې دی نو دا ممکن نشته نو د وجه دا نشو ډایجست کولی اگر چې نور انیمل دا موجود دی نو هغه ډایجست کولی شي او سلیلوز چې دی نو دا د موست ابنډنت کاربوهایډریټ ان نیچر پلانټ سیل وال چې دی نو دا د سلیلوز نه جوړ دی نو دا د هغې لږونتې هغه ریویژن د هومو پولیساکراید اوس راځو مونږ هیټرو پولیساکراید ته نو هیټرو مین ډیفرنٹ اینڈ پولیساکراید مین مینی شوګر these contain two or more different kind monosaccharide building block هیټروپولیساکراید چې دا هغه پولیساکراید دی چې په هغې کې دوه یا د دوه نه زیات مانوساکراید پکې ډیفرنٹ هم موجود دي مطلب ویو ما پولیساکراید خو یو څو ورسره نور یونټس هم لګېدلي فار ایگزامپل د دې چې دی نو ایگزامپل ډېرې دي فار ایگزامپل نمبر 1 ایگزامپل چې دی ورکړی دی هیمیسیلیلوز دا هیټروپولیساکراید دی په پلانټ کینګډم کې د دې ایگزامپلز چې دی هغه دی میوسیلیجز میوسیلیټ چې دی دا داسې ګم لایک غوړ غوندې کیمیکل دی او دې کې ویجیټیبل گمز راځي او اگرز راځي ویجیټیبل گمز چې دی دا اډهیسیو په تور استعمالیږي تریش چې ورته مونږ ګلو چې ورته وو هغې کې استعمالیږي او دا اگر چې دی دا یو هیټروپولیساکراید دی دا مونږ میډیسن کې هم استعمالو فوډ کې هم استعمالو او چې کله مونږ د بیکټیریل گروث کوو کلچر کوو لکه مثلا مونږ فار ایگزامپل یو بیکټیریا دی هغې نه مونږ هغه دوايي انټي بایوټیک جوړیږي که نه نو انټي بایوټیک څه شي انټي بایوټیک هغه دوايي چې کوم بیکټیریا کل کوي نو د هغې نه مخکې ضروري دا ده چې مونږ هغه بیکټیریا چې دی نو هغه لومبی چیک کړو د هغې ګروث وکړو چې یاره دا څنګه د دې سیل وال شته او که نشته کیپسول ته نه ګیر چاپېره شته دی او که نشته دا خوراک څنګه کوي دا به مړ کېږي څنګه نو دې دپاره مونږ د دې بیکټیریا چې دی کلچر کوو نو کلچر دپاره چې کوم فوډ مونږ ورکوو هغې بیکټیریا ته هغه چې دی نو په اگر باندې مشتملي نو میوسیلیجز کې ګمز او اگرز راځي بل یو هیټروپولیساکراید چې دی دی هیپرین چې دی دا هم یو هیټروپولیساکراید دی او دا جوړ دی د ګلوکرونیک اسید او ګلوکوزامین نه هیپرین چې دی دا یو ډېر امپورټنټ هیټروپولیساکراید دی ځکه چې اټس یوز ایز انټیکوګولنټ دا د وینه چې دی د جمعېدو نه بچ کوي انټیکوګولنټ په تور استعمالیږي وینه جمعېدو نه بچ کوي او دا زموږ بدن کې په لنګ کې په لیور کې او په سکن کې موجود دي د دې نه علاوه چې د هیپرین مختلف دوایانو کې استعمالیږي او دا چې دی نو هارت اټیک چې کوم انسان ته کېږي د هغې په ټریټمنټ کې استعمالیږي او نیچرلی چې دی نو هم دا ملاویږي هیپرین چې دی دا زموږ بدن کې چې کوم درې قسمه سیلز دي ریډ بلډ سیلز وایټ بلډ سیلز او پلیټلیټس نو پلیټلیټس کې دننه تاسو ته پته یو پروټین فایبرینوجن چې دی نو دا بلډ کلټینګ کې کار کوي اوس یو بیماری ده هغې نوم دی هیپرین ریلیټډ یا هیپرین انډیوس تھرومبوسایټوپینیا دا هغه بیماری ده چې په هغې کې وینه چې دی جمعویږي نو چې موږ هغې ته هیپرین ورکړو د هغه وینه به نه جمعویږي انټیکوګولنټ په طور باندې دا موږ استعمالو وینه نه جمعویږي دا چې دی نو د کاربوهایډریټ هغه کلاسیفیکیشن چې دی نو هغه مکمل شو نیکسټ ټاپک طرف ته موږ راځو هایپوګلیسیمیا او هایپرګلیسیمیا هایپو مین کم لاندې بیلو او ګلیسیمیا مین ګلوکوز
Now, hypoglycemia څه مطلب شو؟ Hypoglycemia is a condition in which there is low level of glucose in blood. دا هغه کنډیشن دی چې زموږ په وینه کې دننه شوګر یا ګلوکوز چې دی د خپل نارمل لیول نه کم شي. او هایپرګلیسیمیا چې دی هایپر مین ابوف یا های لیول، او ګلیسیمیا مین ګلوکوز. نو هایپرګلیسیمیا چې دی دا یو داسې کنډیشن دی چې په هغې کې زموږ په وینه کې دننه د ګلوکوز لیول چې دی دا د خپل نارمل لیول نه های شي. خو بدن کې دننه نارمل ګلوکوز لیول څومره دی؟ نو عام طور باندې زموږ بدن کې نارمل ګلوکوز لیول چې دی هغه دی 70 نه 110 ملي ګرام پر ډیسی لیټر په لوګه باندې. مطلب چې روټۍ موټۍ منی خوړي او په لوګه باندې یو، زموږ نارمل شوګر لیول چې دی هغه د 100 نه 110 پورې ام جی پر ډی ال. او د روټۍ نه پس چې دی زموږ ګلوکوز لیول چې دی هغه د 70 نه 160 ملي ګرام پر ډیسی لیټر پورې. ښه، مخکې راځو بیا دا ټاپک نورم ایکسپلین کوو. تاسو سره زه سکرین شیر کوم. نارمل ګلوکوز لیول از ویری ان د باډي از ویری امپورټنٹ. بدن کې دننه چونکې زموږ نارمل ګلوکوز لیول چې دی هغه د 70 نه 110 پورې دی، او په ماړه باندې چې دی هغه د 70 نه 160 پورې دی. اوس که چېرې یو کس چې دی د هغه د بلډ ګلوکوز لیول یا شوګر لیول سوي، نو دا د خطرې دغه نشته، خطره خبره نه ده، ځکه چې نارمل ګلوکوز لیول چې دی دا د 70 نه 110 پورې یا 110 نه 160 پورې په ماړه باندې کوي، نو دته د شوګر څخه خطره نشته. که یو کس چې دی د هغه د شوګر لیول چې دی هغه 180 ته لاړو، نو دته اگر چې شوګر دی نه، خو دته احتیاط پکار دی، ځکه داسې کسانو ته په میډیکل ټرم کې پری ډایبټیک وایي. دته په نارمل لیول نه د شوګر لیول زیات دی، او دته خطرې خبره نه ده، البته دته احتیاط پکار دی. اوس که چېرې یو کس چې دی د هغه شوګر لیول چې دی یا ګلوکوز لیول چې دی په وینه کې د 180 نه زیاتېږي، نو د ته موږ د شوګر مریض ډایبټیز ملوټس ورته موږ وایو. دا به چې دی نو د ده په وینه کې دننه د ګلوکوز لیول زیات وي. په وینه کې دننه د ګلوکوز څنګه راځي؟ نو لومړۍ خبره خو دا ده چې کوم موږ خوراکونه خورو په هغې کې دننه ګلوکوز وي، پروټین پکې، فیټس پکې، لیپډ پکې، ویټامین پکې، منرالز پکې، دا ټولي. نو دا چې کله مونږ وردن کو خولې ته، نو لومړی خو خوله کې د دې ډایجیشن وشي د غاښونو په مدد سره. سلایوا چې دی زموږ دا لیاړه چې ده په خوله کې، هغه چې دی نو دا کاربوهایډریټ یا شوګر چې دی نو هغه نرم کی، او بیا چې دی نو دا راشي معدې ته، معده کې د پروټینو ډایجیشن وشي، کاربوهایډریټ هم لږ نرم شي. په سمال انټسټاین کې هم د دې هغه کیمیکل ډایجیشن وشي، او سمال انټسټاین د پاسه چې دی لیور او پنکریاز لګېدلي، هغې نه خاص جوسز راځي، هغه په دې خوراک باندې راغورځېږي په سمال انټسټاین کې، او دا خوراک چې دی نو دا هضم شي. ښه، چې کله دا خوراک هضم شي، ګلوکوز وینه کې ابزارب شي، نو زموږ په وینه کې دننه د ګلوکوز لیول رایز شي. اوس څه ګلوکوز نه خو موږ انرژي حاصله کړو. اوس که چېرې دا خوراک زیات وي، نو دا اضافي خوراک چې دی دا لیور ته لړ شي او په لیور کې دننه سټور شي. په لیور کې چې کله خوراک سټور شي، نو دې ته موږ وایو ګلایکوجن. که چېرې بوټو کې، نو بیا ورته سټارچ شو. چې کله موږ ته د خوراک ضرورت وي، نو دا سټورډ ګلایکوجن چې دی دا دوباره چې دی کنورټ کېږي ګلوکوز ته، او موږ چې دی نو هغې ګلوکوز نه بیا انرژي حاصلو. نو دغه شان د دې هغه ماتېدل او جوړېدل کېږي، د ګلوکوز ماتېدل او جوړېدل کېږي. ښه، د سټورډ ګلوکوز چې دی هغې ته موږ ګلایکوجن وایو، خو لیور کې سټور وي. خو د دې ګلوکوز کنټرول کول چې دی دا د پنکریاس په کنټرول کې، کریښې چې ورته موږ وایو، لبلبه چې ورته اردو کې وو. مثلا بدن کې دننه زموږ ګلوکوز لیول زیات دی. چې کله زموږ بدن کې د ګلوکوز لیول زیات وي، نو پنکریاس کې دننه خاص قسمه سکرایډ، سکروز، مالټوز،
and lactose. With the help of various enzymes like salivary amylase, pancreatic amylase, sucrase, maltase, lactase, the complex carbohydrate is converted into simple one. دا اوماخه خبره ده تاسو ته چې ما څنګه وی چې کله خوراک مونږ وخورو د مختلف انزایم په مدد سره د خوراک چې دی دا په وړو وړو حصو کې ماتېږي د وړو حصو کې ماتېدو لپاره مختلف انزایم استعمالیږي لکه لیکټوز چې دی د دې لپاره ماتېدو لپاره لیکټیز انزایم دی مالټوز چې دی د دې د ماتېدو لپاره مالټیز انزایم دی سکروز چې دی د دې ماتېدو لپاره سکریز انزایم دی دا مختلف انزایم چې دی نو د خوراک مات کی The complete digestion of carbohydrate occur in small intestine. بیا چې کله د خوراک مات شي او دا راشي معدې نه بیا راشي small intestine ته نو small intestine کې چې دی نو د دې هغه پوره هضمه راځي د خوراک چې دی پوره ډایجسټ کېږي هلته نو دا بیا وینې ته لاړ شي نو چې کله وینې ته دا ګلوکوز وردن نشي نو هغه ټایم کې زمونږ په بدن کې دننه د ګلوکوز لیول رایز شي چې ګلوکوز لیول چې دی هغه رایز شي نو اوس په چې دی دوه ارګن چې دی نو دې سره کار کوي دی ګلوکوز سره یو پنکریاس دی او بل لیور دی پنکریاس څه کار کوي پنکریاس از ریسپانسیبل ټو مینټین د بلډ ګلوکوز لیول پنکریاس چې د ګلوکوز لیول برقرار ساتي د دې لپاره په پنکریاس کې دننه درې قسمه سیل دی از هول A یو ته الفا سیل وي B بیٹا سیل وي او سی چې دی ورکړی نه دی کې اگر چې هم لږ ډسکس کو هغه د ډیلټا سیل الفا سیل چې دی هغه ما تاسو ته وویل د هغې نه ګلوکاګان خارجېږي دا یو هارمون دی او دا هارمون چې دی زموږ په وینه کې دننه ګلوکوز لیول زیاتوي دا د انسولین الټه کار کوي بل چې دی هغه د بیټا سیل نه یو هارمون خارجي هغه انسولین چې دی دا بدن کې دننه د ګلوکوز لیول کموي the function of insulin is to decrease the blood glucose level. So insulin and glucagon work in opposite direction to one another. عام طور باندې زموږ بدن کې د ګلوکوز لیول هغه ټایم کې زیاتېږي چې کله موږ خوراک وخورو بس چې هغه موږ خوراک وخورو د پنکریاس چې دی دا سټیمولیټ شي او د دې نه چې دی نو د انسولین خارج شي انسولین چې خارج شي نو هغه چې دی نو ګلوکوز استعمال کی او هغه عام طور باندې انرژي ته نه راوځي انرژي ته اگر چې مایټوکانډریا کې راوځي او دا چې دی نو یوټیلایز کی نو د ګلوکوز لیول چې دی هغه په بدن کې کم شي اوس چې کله بدن کې دننه د ګلوکوز لیول زیات څنګه کم شي دا ګلوکوز لیول انسولین چې دی نو دا ګلوکوز استعمال کوي او اضافي ګلوکوز چې دی هغه لیور ته ولېږي نو لیور کې د ګلوکوز د ګلایکوجن شکل کې چې دی نو سټور دی د ګلوکوز نه چې کله ګلایکوجن جوړیږي دا ټرم تاسو لږ یاد ساتئ چې کله د ګلوکوز نه ګلایکوجن جوړیږي دې ته وایي ګلایکوجنیسس د ګلایکوجن جوړېدل یا د سټور ګلوکوز جوړېدل او چې کله مونږ په دې لیور کې دننه ګلوکوز سټور شي یعنی ګلایکوجنیسس وشي او مونږ خوراک نه خوړلې او مونږ ته د انرژي ضرورت دی نو بیا هغه لیور کې دننه چې کوم ګلوکوز سټور دی هغه چې دی نو دوباره کنورټ کیږي ګلوکوز ته او هغه ګلوکوز چې دی نو بدن استعمالوي او د هغې نه انرژي حاصلېږي نو چې کله د لیور نه ګلوکوز دوباره کنورټ کیږي د ګلایکوجن نه ګلوکوز چې کنورټ کېدل دې ته وایي ګلایکوجنولایسس یعنی د ګلایکوجن ماتېدل تاسو بل پیج طرف ته راځو تاسو سره سکرین شیر کوم تاسو به ووینئ دغه دی in the liver cells and muscle cells glucose is converted into glycogen دا ګلوکوز چې کوم اضافي دا په لیور کې سٹور کیږي او په مسل کې دا ام سی کیوز چې د عمر سنوي پیپر کې راغلی او چې کوم فروری کې ایگزام شو فروری پاینټ کې چې ګلوکوز is stored in which muscles in which cells so glucose is stored in the form of glycogen in the liver and muscle cells په لیور کې سٹور دی او په مسل کې سٹور دی او چې کله دا سټور شي نو دې ته ګلایکوجنیسس وایي د سټور کېدو د پروسس ته نو دا سټور دی په دغه طریقه باندې بدن کې ګلوکوز برقرار وي چې کله بدن ته ضرورت وي نو هغه سټور چې دی هغه د ګلوکوز چې دی هغه د لیور نه او د مسل دوباره ماتېږي او بدن کې استعمالیږي او دا دوباره ماتېدو ته چې دی ګلایکوجنولایسس وایي
نو په دې طریقه باندې زموږ بدن کې ګلوکوز لیول برقرار ساتل کیږي. چونکه دا ټاپک چې دا ګلوکوز سره ریلیټډ دی نو د لپاره وایو کې چې دا یو څه تاسو نه کوي یو تاسو پکې دا نارملی دا کوي چې یاره ګلوکوز دا ډایبټس ملوټس چې دا څه ته ویل کیږي. نو ډایبټس ملوټس موږ په عام لفظونو کې شوګر وایو. دا عام طور باندې هغه ټیم کې کیږي چې کله زموږ بدن کې دنه انسولین چې هغه کمی چې انسولین بدن کې کم شي نو بدن چې دی هغه ګلوکوز ابزارب کولای نشي او بدن کې دنه چې دی ګلوکوز لیول زیاتیږي د بیماری ته ډایبټس ملوټس وي. یو بل ټرم چې دی د سره اکثر کنفیوژن کې راځي یو بل بیماری دا هغه ته موږ ډایبټس انسیپیډس. نو هغه کوم ډایبټس ټکی راځي ډایبټس انسیپیډس چې دی دا اگر چې د شوګر نه بالکل بدل ټکی دی دا هغه ټایم کې کیږي چې کله زمونږ یورین چې دی موږ چې پیشاب دا چې دی نو کنټرول کولای نشي او لارج ولیوم چې دی لارج ولیوم اف یورین چې دی هغه موږ نه ایکسکریټ کیږي نو دې بیماری ته ډایبټس انسیپیډس وایي. یو بل قسم شوګر بیماری دا ګلوکوز سره ریلیټډ هغه ته جسټیشنل ډایبټس وایي. جسټیشنل ډایبټس هغه بیماری ده چې کله فیمیل چې دی د پریګننسي وي او د فیمیل چې دی د شوګري نو د چې کله شوګري او انتهایی زیات شوګري نو دا شوګر چې دی دا ماشوم ته منتقل شي او ماشوم چې کله پیدا شي نو د دم شوګري دا پیدایشي شوګر چې دی د ته مونږ ټایپ 1 ډایبټس ملوټس وو او بل قسم شوګر چې دی دا چې کوم د خوراک ته وجي د ته ټایپ 2 ډایبټس ملوټس وي. دا چې اگر چې دا ټایپ 2 چې دی دا ډیر کامن دی دا لومبني عمر کې چونکه لومبني وختونو کې خوراکونه صفاو او د خلکو کمیونټي چې دی هغه سترونګ و نو د 18-20 سال نه بچی دی نو دا 40-45 سال نه بچی دی دا اکثر مشرانو ته کېدو. اوس چونکه خوراکونه پیور نه دي نو د وجه دا شوګر دا ټایپ 2 چې دی دا اوس عام طور باندې 18 سال نه هم کېدی شي. ډیر خلک داسي چې هغه ته د 18 سال نه دا ټایپ 2 ډایبټس ملوټس کیږي. نو دا چې دی نو موږ سره عام خبرې وي. بل نارمل شوګر لیول خبره دی کراله نو دا خبره پکې تاسو یاد ساتئ چې نارمل شوګر لیول چې دی هغه نارمل شوګر لیول چې دی هغه په نهره باندې د 70 نه 110 دی ام جی پر ډی او افټر چې دی د نارمل شوګر لیول چې دی دا زمونږ په نهره باندې 70 نه 110 ام جی پر ډی ال دی. आवाज और क्लियर राजी सर? जी आवाज क्लियर ठीक छो सर. और आफ्टर द मील چې دی زمونږ شوګر لیول چې دی هغه د 70 نه 160 پورې یا د 110 نه 160 پورې راځي. اوس که چې زمونږ شوګر لیول د 180 نمبر شو نو دته چې د شوګر مرز وي کې 180 پورې نو دته پری ډایبټس وي دته احتیاط ضروری دی. نو د دې شوګر سره ریلیټډ دا خبرې چې دی وای سره هم امپورټنت دي. بیا ورپسې د کلینیکل سیګنیفیکنس اف کاربوهایډریټ په میډیکل کې چې د کاربوهایډریټ زمونږ په سب په تور راځي. نو ټول نه لومبه تاسو جنرال ته وایم تاسو ته چې کاربوهایډریټ دا ډیکسټرین انجکشن چې والي کیږي نو دا چې د اصل کې کاربوهایډریټ دی. کاربوهایډریټ چې بل زته ست د دې فنکشن وایم چې کاربوهایډریټ چې د زمون بدن کې دنه چې کم سیلز دي دا غي نه ګر چا پیرا چې کم دا سیل ممبرین دی په هغه کې استعمالي. کاربوهایډریټ چې مختلف ګلایکوسایډز چې کم دي سیربروسایډز چې کم دي مطلب برین کې دنه چې کم سیلز دي هغه تم پکاري. برین چې کم کار کوي تھینکینګ کوي او ډیسیژن کوي د دې ټول لپاره چې کم خوراک پکار دی نو هغه صرف او صرف ګلوکوز دی. بل 1 ګرام کاربوهایډریټ چې مات شي د دې نه 4.0 کیلو کیلوري انرژي حاصلېږي. بل زموږ بدن کې دنه چې کم ډي ان اے او ار ان اے دی موږ چې وته نیوکلیک اسید وایو نو په دې کې دنه شوګر دی دا ډي اکسي رایبوز تاسو پته د ډي ان اے چې د جوړې د فاسفیټ ګروپ نه ډي اکسي رایبوز شوګر نه او نایټروجنس بیسز نه نو په دې کې دا ډي ان اے کې دنه چې کم دا ډي اکسي رایبوز چراغلې دی یا په ار ان اے کې دنه چې کم دا رایبوز ټکی تاسو اوري نو دا دواړه ګلوکوز دي شوګر دي. کاربوهایډریټ چې دا خاص ریسپټر په تور باندې استعماليږي مطلب چې کله یو سیل زی
نو هغه د پاسه څه خاص کیمیکل پروت دی هغه کیمیکل چې د یو قسمه سکیورټي کوي د سیلز نو هغه سکیورټي چې د نو د اصل کې دا چې کوم کیمیکل کوي نو هغه د کاربوهایډریټ نه جوړي کاربوهایډریټ بدن لپاره ځکه ضروری دی چې کله بدن کې د خوراک سٹور دی د لیور کې د تاسو تماوي ګلایکوجن په شکل کې چې کوم خوراک سٹور دی نو هغه چې د نو چې کله موږ ته ضرورت دی نو هغه ماتي او موږ ته انرژي راکړي نو دا سٹورډ فود په شکل کې استعمالي بل ما تاسو ته د مثال چې درکو هیپارین چې د انټیکوګولنټ په تور موږ استعمالو دا شان دي نن ټاپک کې چې موږ کوم تاسو ته اگر ټکه استعمال کو نو اگر چې دا موږ چې کله بکټیریا کلچر کو ساتوي مختلف تجربو لپاره نو هغه ته چې کوم خوراک ورکو نو هغه اګري کاربوهایډریټ دي یعنی هغه باندې موږ د بکټیریال گروث کو دا شان دي میوسیلیټ چې ما تاسو ته پکې نن مثال درکو هغه چې د پلانټ کینګډم کې استعماليږي نو د باندې چې د موږ اډهیسیوس جوړو د ګلو چې وته موږ الفي یا دا چې وته موږ د کاربوهایډریټ نه جوړي نو کاربوهایډریټ چې د دې ډېر زیات استعمال لري زموږ په ژوند کې او دا خو ماته ست جنرال وي اوس 1 by 1 چې د موږ ډیسکس کوو نمبر 1 glucose is the main source of energy for every cell in the body glucose نمبر 1 دا دی چې دا هر سیل ته انرژي ورکوي هر سیل ته د دې په مدد سره سیل ژوندي که سیل ته انرژي نه ملاويږي نو دا به ډایټ شي نو نمبر 1 دا مین سورس اف انرژي دی نمبر 2 1 gram of carbohydrate yield 4.0 kilocalorie energy چې 1 gram carbohydrate چې دا مات شي نو دا موږ ته 4.0 kilocalorie انرژي راکوي 1 gram پروتین چې مات شي موږ ته راکوي تقریبا 4.03 kilocalorie انرژي او 1 gram فیټ چې مات شي نو هغه تقریبا ډبل اماونت اف انرژي موږ ته راکوي د پروتین نه مو د کاربوهایډریټ نه نو د دې خبرې نه هم تاسو ته دا اندازه شوي چې کاربوهایډریټ چې دی نو دا کویکست سورس اف انرژي دی بل کاربوهایډریټ play major role in the structural formation of antibodies and blood clotting factors antibodies چې کوم بیماریانو خلاف استعماليږي او چې کوم وینو درول دي په هغه کې جوړولو کې چې دی کاربوهایډریټ ډېر غټ رول پلی کوي بل کاربوهایډریټ serves a structural component of cell membrane کې هم استعماليږي تاسو ته پته ده زموږ بدن کې دنه چې کوم سیلز دي او هغه کې دا سیل ممبرین دی نو هغه زیاتره د دریو کمپوننټ نه جوړ دی د پروتین نه د لیپید نه او کاربوهایډریټ نه نو کاربوهایډریټ کني نو سیل ممبرین باندې جوړیږي بل ډي اکسي رایبوز یعنی ډي ان اے چې کوم ډي ان اے کې دنه موجودي او رایبوز چې کوم په ار ان اے کې موجودي نو دا دواړه شوګر چې دی دا په نیوکلیک اسید کې دا ډي ان اے ار ان اے دواړه راځي او هغه کې چې کوم شوګر دی هغه د ډي اکسي رایبوز او رایبوز دا هغه چې دی نو د شوګر نه جوړ دی کاربوهایډریټ نه جوړ دی next carbohydrate is also present in the top part of certain lipoprotein کاربوهایډریټ بل غټه فائدہ دار چې دا certain compound سره یو ځای شوی او مختلف کارونه کوي لکه lipoprotein glycoprotein هغه سره کنجوګیټ جوړ کړي next carbohydrates are stored in the cell as reserve food in animal cell it is stored in the form of glycogen and in plant it is stored in the form of starch ذخیره شوی خوراک چې د بدن کې دنه په لیور کې چې سٹور دي نو هغه ایته مونږ گلایکوجن وو او چې په بوټو کې سٹور دي نو هغه ته مونږ سٹارچ وو چې کله مونږ ته یا نور انیملز ته د خوراک ضرورت دي نو هغه سٹورډ گلایکوجن چې دی هغه بریک ډاون کیږي او هغه چې دی نو بدن ته انرژي ورکوي نو these are نو اس کو پیپر کې کوېسچن رالو چې what are the clinical significance of carbohydrate نو موږ دا انسر دی او کرالو چې یاره what are the function of carbohydrate نو هم دا انسر دی یو څو پوینټونه نور هم دي هغه هم لږ ډسکس کو تاسو سره زه سکرین شیر کوم ها دا درې فنکشنز پکې نور پاتې چې cellulose is a complex carbohydrate in the major structural component of all green plants یا cell wall of all green plants cellulose چې موږ تاسو مخکې لږ ډسکس هم کو چې cellulose دا هیډروپولیساکراید دی
او د ټولو بوټو چې دی سیل وال د سیلولوز نه جوړي. نو سیلولوز از also one of the most abundant carbohydrate in nature. نو دام چې دی نو د بوټو هغه کورینګ جوړي، سیل وال جوړي د بوټي. بل complex carbohydrate with protein act as receptor on cell membrane. دغه شان دی متوسط وي چې بس سیلز داسي چې د هغې د سیل ممبرین د پاسه چې دی نو خاص سیکورټي غونډې کې مالیکول موجود دي، هغې ته چې دی نو هغې ته چې دی مونږه ریسپټرز وایو. هغه ریسپټر چې دی نو کاربوهایډریټ نه جوړي. خپل چې دی تاسو ته ما ورپسې مثال درکو هیپارین. نو هیپارین چې دی هغه یو هیټروپولیساکراید دی او دا انټیکوګولنټ په تور باندې استعمالیږي او دا چې دی نو مونږه وینه چې کله نو درول غواړو انټیکوګولنټ مین بلډ کو نه جمع دینا، یو خو بلډ کوګولیشن یې کنه انټیکوګولنټ په تور باندې دا مونږ استعمالو. نو these are some of the important function of carbohydrate. خدام ختم شو زه تاسو لګون تری وایس کم کاربوهایډریټ ګوره دا مونږ ته انرژي راکوي. 1 ګرام کاربوهایډریټ چې مات شي دا موږ ته 4.0 کیلو کیلوري انرژي راکوي. سیل ممبرین کې کاربوهایډریټ استعمالیږي. سیلولوز چې دی دا د کاربوهایډریټ نه جوړ د موست ابنډنټ کاربوهایډریټ دی. هیپارین چې دی دا انټیکوګولنټ په تور استعمالیږي. ریسپټر چې دی هغه د سیل کې چې کوم جوړي هغه هم کاربوهایډریټ نه جوړي. نو دا چې دی میجر فنکشنز دي د کاربوهایډریټ. بیا دا ټاپک ختم شو. نیکسٹ چې کوم دی زموږ امپورټنٹ مانوسکرایډز چې دی ورکړي دي په دې باندې بعض اوقات راځي. نو درې مانوسکرایډ د ایگزامپل کې ورکړي دي. امپورټنٹ مانوسکرایډ کې دی 3 مانوسکرایډز ورکړي دي. یو دی ګلوکوز، بل دی فرکټوز او بل دی ګلیکټوز. نو په دې کې چې دی دا ګلوکوز مونږ نن وایو او فرکټوز او ګلیکټوز چې دی نو ان شاء الله بل ورځ ډسکس کوو. ګلوکوز چې دی د باره کې اکثر وایو کې نوم به زه تاسو ته وایم چې ګلوکوز چې دی د دا په دوه نومونو نور مشهور دی. ګلوکوز ته سویټ واین هم وایي او ګلوکوز چې دی ته ګریپ شوګر هم ویل کېږي. ګوره اوس تاسو دې کې کنفیوز کېږئ ما ګلوکوز او ګریپ شوګر دواړه د جی نه شروع کېږي. نو the name glucose come from Greek word meaning sweet wine. ګلوکوز چې دی ته سویټ واین هم ویل کېږي او په دې کې دا او اس ای ټکی چې راځي اخر کې ګلوکوز د دې مطلب دی شوګر. ګلوکوز یو مانوسکرایډ دی او دا ماته څه شوی د دې دویم نوم چې دی د دې ګریپ شوګر دی او د دې جنرال فارمولا C6H12O6 ده او امپیریکل فارمولا CH2O ده. امپیریکل فارمولا تاسو آی تھنک تاسو پته به می دا چې کله تاسو سمپل کوي دا جن مالیکولر فارمولا چې کله سمپل کوي نو دې ته امپیریکل فارمولا وي. لکه مثلا د دې د جنرال فارمولا چې دا غره C6H12O6 نو دا تاسو په یو ټیبل باندې سمپل کوي. 6 1s are 6, 6 2s are 12 او 6 1s are 6. نو C1H2O1 یا CH2 دا 1 1 ورکه می حسابوي. نو CH2O is the empirical formula of glucose. نو ګوره دا یو سو لاین دی په دې کې درې MCQs دي. The general یا the glucose is also known as sweet wine. نمبر 1 دا شو. Number 2 glucose is also known as grape sugar. Number 3 the molecular formula of glucose is C6H12O6 while its empirical formula is CH2O. نو دا چې د MCQs لپاره important دي. اوس ګلوکوز څه شي؟ نو ګلوکوز چې دی دا کاربوهایډریټ ته موږ نارملی ګلوکوز وایو او ګلوکوز تقریبا په هر څه کې استعمالیږي. لکه مثلا تاسو ته ما هغه بل رسټ کلاسیفیکیشن وي نو ما تاسو ویلو چې کاربوهایډریټ چې دی دا موږ تقسیم کړی دی په مانوسکرایډ کې، ډایسکرایډ کې، اولیګوسکرایډ کې او پولیسکرایډ کې. نو دا چې کوم ډایسکرایډ نو هغې کې تاسو ته یاد وي هغې کې سکروز نو سکروز د څه نه جوړو؟ سکروز چې دی دا د ګلوکوز او فرکټوز نه جوړو. نو ګوره دې کې هم ګلوکوز استعمال شوی. مالټوز د څه نه جوړو؟ دم د ګلوکوز او ګلوکوز نه جوړو، مطلب هغې کې هم استعمال شوی دی ګلوکوز. لیکټوز د څه نه جوړو؟ دا د ګلوکوز او ګلیکټوز نه جوړو، مطلب په دې کې هم ګلوکوز استعمال شوی دی. نو ګلوکوز په نور ډېر څیزونو په جوړولو کې استعمالیږي لکه ډایسکرایډ کې، اولیګوسکرایډ کې، پولیسکرایډ کې، په دې ټولو په جوړولو کې استعمالیږي. combination of large number of glucose unite some ډیر ګلوکوز به یو ځای شي هغې نه دغه هم جوړیږي
پولیساکراید هم جوړیږي. خلی او ګلوکوز چې دی دا د فوټوسنتز کې استعمالي کنه، مثلا فوټوسنتز کې جوړیږي چې کله کاربن ډای اکساید چې دی دا د اوانه او اوبه چې دی دا د ځمکې نه یو ځای شي او د دې په نتیجه کې چې دی کاربن ډای اکساید او واټر کمباین ان لیف ان د پریزنس اف سنلایټ سو ګلوکوز از فارم. دا فوټوسنتز کې استعمالي په لیور کې دنه چې کوم زمونږ ګلایکوجن سٹور دی نو هغه ګلوکوز دی، خو سٹورډ ګلوکوز دی. او بل چې د موږ فرمنټیشن کې استعمالو او د بیکری شو دا خواږه سیزونه چې دي په دې ټولو کې ګلوکوز موجود دي، چینی شو، شوګر کین شو، د ټولو کې ګلوکوز موجود دي. نو دا نمبر 1 چې دی هغه پکې مونوساکراید دی، د ته موږ سویټ واین وو، ګریپ شوګر هم وته وو، جنرال فارموله C6H12O6 ته دا ډایساکراید هم جوړي لکه سکروز، لیکټوز، مالټوز. پولیساکراید هم جوړي او لکه سیلولوز شو، سٹارچ شو، گلایکوجن شو، دا ټول پولیساکراید دي. ګلوکوز چې دا نور کمپاوند هم جوړي لکه ګلایکوپروټین، ګلایکولیپید، هغه کنجوګیټ هم جوړي. بل فوټوسنتھیسس کې دا جوړيږي او کچره بدن کې دنه ګلوکوز ډیر شي او انسولین ني نو بیا چې د دې ګلوکوز نه شوګر بیماریم جوړېدای شي چې هغه ته موږ په عام لفظونو کې ډایبټس ملوټس وایو. او کچره دا چې د موږ بدن کې کم شي نو بیا به برین کار نه کوي او پیشنټ چې دا به کوما ته ځي. نارمل ګلوکوز لیول تاسو ته مخکې مو وي چې هغه 70 نه 110 پورې یا په نهر باندې او 110 نه 160 پورې mg پر ډیل دا په مړه باندې چې د بدن کې برقرار ساتل ضروری دي. یمن بس نن پورې چې موږ ته دا کافي. ان شاء الله سبا نه چې د فرکټوز او لیکټوز وایو او لکه ډایساکراید چې هغه به وایو. ان شاء الله سبا به دا چپټر ورشي بیا به جنرالي چې د نو دې کې لږ ډیسکشن کومه کوېسچن به تاسو لا کوم او اني کوېسچن که تاسو د ټاپک ریلیټ